سیړونکو او د خزو حقوقو د پاره کارکونکو وای سورځ وړاندې په بنو سیمه کې د اولس د احتجاج او لاریون په نتیجه کې د خزو او ماشومانو تفریحي پارک بندول د هغوی د حقوقو نه سرغړونی دي. دوی اویل آئین او قانون کې د خبره نشته چې یوازې سړی پارکونو او سیل ځایونو ته ورتلای شي او خزو او ماشومانو ورتګ باندې با بندیز وي. ما ته یادی چې زه به سکول ته تلم، ما به شټل کا برکا چولې جی پغه کې بتلم، یعنی یو زی کلچر وی. اوس چې پارک ایشو دا ډیره سیریس ایشو هم دا خدام دی خزو سیفٹی دی پارا زمونږ مشرانو التوا واغسته اغا سړی جی آئی ایم ویری سوری ٹو سے اٹ یا اغا لیول ته نه دی راغلی چې اغا دا وګوري چې دا پارک دی دلته دی زما زنانه لاړ شي دا ریکریشنز دی پارا دی دی کې دی دا واکو کی نو مینٹل لیول به صحیح شي. د اگست په 28 په بنو ښار کې ګڼ شمېر مولایانو او مذهبي سیاسي ډلو غړو په پوځي چوڼۍ کې دننه پارک ته د خزو ورتګ په ضد مظاهره او لاریون کړای وو. فعالان وایي په خیبر پختونخوا ځینې ځایونو کې د مذهب، کلتور، عزت او نورو نمونو باندې د خزو حقونه خوړل کیږي او په هدف کړای شوی دي. اوډره د افسوس خبره ده چې یو اسلامي علاقې کې او یو د پښتنو په علاقې کې ته په خپلې ښځې باندې دومره ټرسټ نه کوي چې هغه د پارک ته لاړه شي یا پارک کې د خپلې فیملی پارک وو دا هم نه چې سب مکس پارک دی یا د واکو کې انہوں سب اجی څومره بیماریاں دي. ډاکټر ته چې تاسو ورشي اول تاسو ته وایي چې واک بکوي، نو واک خو په سړکو په غلو کې نشي کېدلا. واک ته پاره خو دا پارکونه جوړ شوی دي او ډېر حفاظتي دیوارونه سيزونه په لګي والا، نو دا ډېر زما ګلام د خپل ورونو نه. په بنو ښار کې په داسې حال کې احتجاج او لاریون راوستل شوی وو کله چې اگست په 14 ګڼ شمېر ښځې او ماشومان د غیورځې په مناسبت پارک ته ورغلي وو. دوی پارک ته د ښځو ورتګ د سیمې د دود خلاف ګرځولی وو. د خزو د حقونو فعالانی او څیړونکو وای د داسې خلکو مخنیوي بر ریاست او ریاستی ادارې کوي، ولې چې د هیواد د آئین 15 ماده هر یو کس ته په آزاد توګه د تلو راتلو اجازه ورکوي. دلته ریاست کمزورې شوې دي یا ریاست ولا خپل دا پریخې دی، ځکه چې دا هم د ریاست جوړ کړی پارک دی، دا هم د حکومتي پارک دی او دا هم جوړ شوی ماشومانو او ښځو د پاره دی. نو دا خو چا ښځو نه دی جوړ کړی، کنه هم ریاست جوړ کړی دی، خو چې کله داسې خلک راوځي دا د یو قسم ته حکومتي ریټ هم چیلنج کول دي. نو داسې ښکاري لکه چې حکومت دا چې کم قوتونه دي دی ته بیچاره شوی دی. او ما ته لګي چې دا راتلونکي ټایم به ډیر مشکل وي، صرف ښځو دپاره نه، د نور عام ولس دپاره هم. په بنو ښار کې دغه یوازینی پارک د انتظامیه چارواکو او ځایي مولایانو او مذهبي سیاسي ګوندونو غړو په مینځ کې شو خبرو اترو په نتیجه کې بند کړی شو او ورته د ښځو ورتګ باندې بندیز ولګول شو. فرید شینواری، وایس اف امریکا، دیوا، پېښور.